که ستاسو په خېټه کې ګیس وي او د ګوړ ګوړ په شان اوازونه ځي او خېټه مو ورسره پړسوب کوي او درد کوي، نو دا تاسو څنګه ختمولی شئ؟ نو په کور کې داسې څیزونه د خوراک که چیرې تاسو هغه استعمالات شروع کړئ نو دا ګیس تاسو ختمېدو طرف ته ورسره تللی شي. کله هم چې تاسو خوراک وکړئ نو د خوراک نه بعد سونف چې کوم تاسو ته لیدی شي دا تاسو یو چمچ خورئ چې په دې کې دننه انټي سپازموټیک کمپاوند دی چې دا ستاسو د کولمو کم سختوالی وي، کم درد وي، دا هم کموي او په ګیس کې هم کموالی راولي. دویم دا چې تاسو ادرک استعمالوئ په سالن کې هم اچولی شي ځان ته او چای هم ترېنه جوړولی شي. او کله چې تاسو ادرک وڅکئ نو په هغه کې دننه جنجرول دي چې دا ستاسو خو یو معده بهتروالی طرف ته بوځي. دویم دا چې ستاسو کم ګیس دی په هغه کې کموالی راولي. درېیمه پودینه، که چیرې تاسو پودینه استعمالوئ نو په هغه کې دننه مینتول ورته ویلی شي، هغه دي پکې چې دا ستاسو د هضمې بهتروالی سره سره کم وجود کې دننه چې ګیس جوړیږي د هغې په احراج کې ډېر بهترین کار کوي او د معدې چې کومې پټې دي هغه ته آرام هم ورکوي. څلورم دهی یعنی ماسته استعمالول هم ستاسو د ګیس او د خېټې او د معدې د ډایجیشن دپاره یو بهترین څیز دی ځکه چې دې ته پریبایوټیک هم ویلی شي او د دې سره 20 منټه پیدل ګرځېدل هم تاسو دپاره د خوراک نه بعد به انتها زیات ضروري دي د دې ګیس ختمېدو دپاره. او شربت چې کوم استعمالیږي ډایجکس ایم پی یا میناسیډ دا هم د دې دپاره استعمالیږي، خو دا د انسان کنډیشن ته چې وکتلی شي هغه مطابق بیا استعمالیږي. او که چیرې ستاسو په ذهن کې څه کوسچن وي، څه تپوس وي، نو هغه تاسو موږ ته په کمنټ کې ولیکئ او دا ویډیو د خپل فرینډ سره شیر کولی شئ. او که چیرې خالص سلاجي تاسو ته پکار وي نو موږ نه یې په واټساپ آرډر کولی شئ. شکریه.